دا هم یو ډېر ښه شعر دی. ستا د غرور د خنداګانې به په اور پسې کړم ځکه خپل رب ته مسلسل په ژړا ودرېدمه ته چې د امه راځه نارې وهې نو خیال دې څه دی بیا به دې حال څه وي که زه په رښتیا ودرېدم شاهده زه او دنیا یو بل سره نه جوړېدو ځکه د ټول جهان نه بیرته جدا ودرېدمه. د لوږو تندو ډېر وختونه راته هم یاد دي هغه د خلکو مزاجونه راته هم یاد دي هغه حالات هغه د ژوند جګړه هم یاده ماته زما بې دروازې جونګړه هم یاد دي لا د غربت د زور او شور زمانه تېره نه ده دا دې رالوی شومه خو دا قصه مې هېره نه ده دا خپل خپلوان مه رانه لرې تښتېدل بچیه زه ورته غوږ وم او مور راته ویل بچیه ته چې وړوکی وې نو تن ته دې جامې نه وي زویه بېوس وم زما سره پیسې نه وې هغه ترې هم مالک د زوړ کور کرایي واخیسته او زموږ د پس چې د دادا یې ودیاړي واخیسته ته چې وړوکی وې په پښو به دې پیزار نه و غربت سیوا و د پلار به دې هم کار نه و ستاسو دپاره به مې نه وې او زړې ګنډلې ما به د ټول کلي د خلکو له جامې ګنډلې مونږ د خپلې مرضۍ ژوند ته د کتو نه وه مونږ کره هېڅ د نغري د بلېدو نه و ساه مې بې ساه شوه چې په مخ دې کړم خپل مورې ما ورله اوښکې کړې زفا کې ما ویل مورې ته به زما دپاره دومره جړېدې مورې ستا هر ارمان به کړم پوره زما خوږې مورې هغه زما د اللهو د زار زار قصې ته د دې نه پس چې کله غوږ شومه د پلار قصې ته د سترګو اوښکې یې سمړې غوندې وي د خولې خبرې یې ترخې غوندې وي چې د دې ټول ښار د دې نالو مې صفایي کړې ده بچیه ما هره حلاله مزدوري کړې ده ما د خانانو په حجرو کې لرګي هم چولې دي او سیدا و چې د شپې مې هم دیاړي کړې ده د هاړ ګرمۍ کې مې په سرو غرمو کې کار کړی دی والله که ستا د خوشحالۍ نه مې انکار کړی دی چې د خپل سر در تر ځمکې په سر تل کم پلاره دا زړه مې غواړي چې د خپو تلي د خپل کم پلاره همدا قصې زما د ژوند هغه خواږه ماتوي لونګینه دا خبرې راله زړه ماتوي دا ژوند بیخي نه وی جانانه خواره خواري نه وی جانانه او زمونږ نیستي نه وی جانانه که غریبي نه وی جانانه ما به دا به زما د یارۍ زور لیدلی و هغه چې دلته د بدنامو خلکو ځان ساتي دغه سړی هیره منډۍ کې دلالان ساتي یو ملاقات نه پس مې ټول وجود دردونه کوي دا خلک ولې په لستوڼو کې ماران ساتي ځکه ټوپک ساتم نو وخت یې ته جوړ کړی یم دلته منځونه خلک نه کوي خو ځان ساتي ځکه ټوپک ساتم نو وخت یې ته جوړ کړی یم دلته منځونه خلک نه کوي خو ځان ساتي او دا چې د نورو عزتونو سره لوبې کوي هغه سړی په خپله ځان له نوکران ساتي پروازه زه داسې ځوانانو له کتاب غواړم چې څوک په سپیو کې مصروف دی او څوک چرګان ساتي